یو ورور سوال کړی دی هغه ده چې کله زه چاردام کوم او په دغه ټیم کې زما د ګیرې نه څه ویښته وړېږي او هغه د پلش ته لاړ شي یا کوم چې د اوبو د بهېدو ځای یې هلته وبهېږي نو په دې زه ګناهګارېږم او که نه؟ الجواب نه ګناهګارېږي په دې باندې ځکه دا کار د قصدن نه دی کړی دا کار د قصدن نه دی کړی نو انشاءالله په دې باندې نه ګناهګارېږي څوک او دې کې یو اشاره به وکړو یو خبرې ته چې د دې ورور په زړه کې څومره احترام دی د ګیرې دپاره ده تپوس کوي چې زه اودس کوم او اودس کې سړي قصد خو نه وي خو په مخ لاس راکږي ګیره لاس راکږي ویښته دي چې یو نیم دې لاس سره لاړ شي او بیا لاسونه وینځي ویښته دې کته لاړ شي څومره احترام یې دی د هغه خلکو په باره کې به څه وایو چې هغه لاړ شي د نایي خوا ته او بلیډ پرې راکاږي او بیا دا ویښته راوالي نایي د ده په مخ کې راوالي او دغه شانه چاړه راکاږي او بیا د کچرې ډرم ته غوزار کړي او یا دا کم چې وړکۍ لاړ شي کې به نه وي جي سنت دې واخله سنت دې واخله وایي سنت دې واخله صحیح ټکی وایي د رسول صلی طریقه واخله ځکه چې رسول صلی ګیره نه وړه کوله دې وړکۍ مطلب چې دغه طریقه دې واخله څه به کوي سنت مې برابرول سنت دې شي برابره ګیره کې څه برابره دغه رسول صلی ما پکې ته خو ماف کړی نه برابرول ولا ماف کوي نه رسول صلی ما پکې نو دا ګیره چې دا وړه کې نه وي نو تاله واپس تر کې چې ویل ته کور کې جمع کېږي خو ته دا یعنی دې درجې ته موږ رسېدلي یو چې یو لس ریاله ولا مو ورکړو چې واله د رسول صلی دا طریقه او غوزاري کې د کچرې ډرام ته او لس ریاله په زمانه واله نو داسې یو نصیحت شو چې د ګیرې احترام پکار دی ګیرې پرېښوده پکار الله دې موږ د عمل کولو توفیق راکړي تناجي الله في صبري وترجو رحمة تسري عاش القلب إلا صرت وصرت تحوم كالطير تحلق في